مهمانان عزیز، قسمی که در جریان هستید امروز قرار است از یکی از خدمتگزاران صادق و وطن دوست افغانستان یعنی جناب آقای عبدالمالک صدیقی قدردانی نموده و یکی از مسئولین جدید اداره مستقل ارگانهای محلی را به معرفی بگیریم. در سمیز ارگانونو خپلواک اداره مشرتابه در خپل پخوانی مالی و اداری موین خاغلی عبدالمالک صدیقی خدمتون تقدیر او نو اتقل شوی موین خاغلی روح الله نیازه رسمن دند تا معرفی کرد. په همدې موخه د روان 1396 لمریز کال د سلواغي میاشتې په 13 نیټه د دغه ادارې له لوري یوه لویه غونډه جوړه شوې وه چې پکې د ادارې د مشرتابه سربیره د جمهوري ریاست د عالي مقام په ګډون د بېلابېلو ادارو ګڼ شمېر مسؤلینو د ملي شورا غړو سیاسیونو والیانو مدني فعالانو او قومي مشرانو برخه اخیستې وه. د سیمه ایزه ارګانونو خپلواک ادارې لوی رئیس عبدالمتین بیګ د دغه ادارې د پخوانی مالی او اداري موین خاغلی عبدالمالک صدیقی خدمتونه وستایل او د سیمه ایزه حکومتوالۍ په برخه کې نه هېرېدونکي وبلل. نیازی صاحب هم یکی از کسایی که زیر دوست خود صدیقی صاحب کار کرده و همکارای زیادی را صدیقی صاحب د اداره تربیت کرده. زمانی که در وزارت داخله بوده با د ارګانهای محلی بوده کارهای زیادی را انجام داده، تلاش زیادی را انجام داده و امروز جای خوشی است که یکی از شاگردای خودشان میه و شاگردای زیادی را تربیت کرده، یکی از اونا در رهبری ارگانهای محلی میه، جای فخر است و تلاش زیادی را همیشه صدیقی صاحب در قسمت رفورم و اصلاحات در اداره محلی انجام داده. بالا اگر حکمای ما دادیم بعض وقتا چون ما همیشه میگیم صدیقی صاحب هم مغز اداره محلی افغانستان است، باز از ماها که با اندازه عمر ما تجربه داره، حداقل 25 سال تنها در قسمت حکومتداری کار کرده. بیک هم دار از د اداره د ټولو کارکوونکو په استازیتوب خاغلی صدیقی ته د ستاینې لوح په ډالۍ کولو سره د هغه خدمتونه وستایل. په ورته وخت کې د سیمه ایزه ارګانونو خپلواک ادارې پخوانی موین عبدالمالک صدیقی نوی ټاکل شوي موین ته مبارکي ورکړه او د حکومت د دغه پریکړې څخه یې ملاتړ وکړ. نوموړي په دولتي ادارو کې عدلون او بدلون د ښې حکومتوالۍ یو بنسټیز اصل وباله او زیاته کړه چې دی هم د دغه اصل بشپړ درناوی کوي. عبدالمالک صدیقی زیاته کړه د سیمه ایزه حکومتوالۍ په برخه کې له خپل اوږده خدمت افتخار کوي او د حکومت له رهبرۍ مننه وکړه چې پر نوموړي د دغه خدمت باور کړی و. نو خوست ازمه تشکر میکنم از این مدت کې چی در وقت جناب کرزای صاحب، چی در وقت جناب دکتر صاحب اشرف غنی از طرف رهبری دولت جمهوری اسلامی افغانستان سر ما اعتبار کرده بود که تا یک مدت در اداره مستقل ارگانه محلی در خدمت مردم افغانستان و در خدمت تمام همکارایی که در ادارات محلی قرار داره باشم. واقعا تجربه اداره مستقل ارگانه محلی از تجاربی است که برای ما در زندگی و در عمر بعدی ما شاید سرمشق زندگی ما باشه. په دې غونډه کې د سیمه ایزه ارګانونو خپلواک ادارې د پالیسۍ پخوانی موین برنا کریمی هم ګډون درلود او د ښاغلي صدیقی هڅې وستایلې. واقعا زحمات صدیقی صاحب نمیشه که هیچ وقت فراموش شه. چند خصوصیت بسیار برازنده جناب صدیقی صاحب دارن. یک، واقعا یک انسان بسیار شریف هستن، به اندازه یک انسان محترم و یک دوست بسیار خوب و صمیمی هستند. دوم، از جمله چند نفر معدود که در افغانستان سیستم اداری افغانستان میفهمه یکیش جناب صدیقی صاحب است. سوم، یک انسان واقعا با پشتکار هستند، واقعا زحمت میکشند، در اداره کار میکنند و تمام ضوابط کاری زیر اثرشان است و کنترل بسیار خوب دارند. په همدې حال کې د سیمه ایزه ارګانونو خپلواک ادارې د استخدام رئیس ایمل سالیزی د جمهوري ریاست د عالي مقام هغه حکم ولوست چې له مخې یې روح الله نیازی د دغه ادارې د مالي او اداري موین په توګه ټاکل شوی دی. بسم الله الرحمن الرحیم. ابلاغی حکم تقرر محترم روح الله نیازی حسب لزوم دید اداره مستقل ارگانهای محلی به اساس پیشنهاد شماره 8600 مارخ 23 دلو سال 1396 و حکم شماره 843 مارخ 26 دلو سال 1396 مقام عالی ریاست جمهوری اسلامی افغانستان
تقرر محترم رولان یزای به حیث معین مالی و اداری این اداره منظور و مقام عالی در زمینه چنین اصدار حکم فرموده اند. ملاحظه شد تقرر محترم رولان یزای فرزند محمد شیرین در بست موافق رتبه به حیث معین مالی و اداری اداره مستقل ارگانهای محلی طبق متن پیشنهاد منظور است. محمد اشرف غنی رئیس جمهوری اسلامی افغانستان. سرشان تبریک می‌گویم. په ورته وخت کې د سیمه ایزو ارګانونو خپلواک ادارې نوی مالی او اداري معین روح الله نیازی د جمهوري ریاست لعالی مقام په ځانګړي ډول د سیمه ایزو ارګانونو خپلواک ادارې مشرتابه څخه مننه وکړه چې پر نوموړي باور وکړ او دغه نوی مسؤلیت ته یې معرفي کړ. ښاغلي نیازی وویل د هیواد رښتینی خدمت یوازینۍ هیله ده او هڅه به وکړي چې د سیمه ایزه حکومتوالۍ د پیاوړتیا او مثبت بدلون په برخه کې هیڅ ډول هڅې دریغ نه کړي. هر څوک چې د ادارې په راس کې په خپله خوښه باندې یو څوک دویم په خپل ځان پسې دویم بس ته راولي، خپل معاونیت ته راولي، داسې یو څوک انتخابوي چې اعتماد ورباندې ولري، د هر نگاه نه اعتماد ورباندې ولري، هم د کار د خوان ورباندې مطمئن اوسیږي او هم دا اعتماد ورباندې ولري چې دغه امانت په خپله توګه سمه توګه ساتي. زه د بیګ صاحب نه یوازې دا چې زه دلته د معین صاحب پایس باندې پیشنهاد کړم وای ټاکلم، بلکې د هغه اعتماد نه چې ما باندې وکړه هغې نه لس چنده مننه ورنه کوم او ډېره زیاته مننه. د یادولو وړ ده چې روح الله نیازی تر دې وړاندې د سیمه ایزه ارګانونو خپلواک ادارې د بشري سرچینو د لوی رئیس په توګه دنده اجرا کوله. تر هغې وړاندې هم په دغه اداره کې په بېلابېلو لوړو پوستونو دنده اجرا کړې ده. نوموړی په مالی او اداري چارو کې د ماسترۍ تر کچې لوړې زده کړې لري او ګڼ شمېر هېوادونو ته یې روزنیز او علمي سفرونه هم کړي دي.